مشرانو انځورو کشرانو بچو وخت چې کوم دی نو ډېر عجیبه دی چې باران دی او پرون دا خبره شوې وه چې دښتې به ټوله خبره کېږي خو چې څه خدای ته منظور وي نو هغه کار به کېږي ستاسو نرتوب ستاسو مړانه نن مونږ د لوی ستر بابا فخرافان باچا خان او د رهبر تحریک خان عبدالولي خان ګډیزه منظور او اسمان هم چې کوم دی نن موږ سره په دې جړا کې شریک دی د پښتنو د بدې ورځې او د سختې ورځې چې دا مبارزه باچا خان شروع کړې ده تر دې دمه او دا قافله روانه ده او موږ نن دلته په ارنایي کې چې د ارنایي تنظیم ډېر د ستاینې وړ دی چې په دومره کړکېجن ماحول کې دومره ښه انتظام کړی دی او بیا زه ټولو تنظیمونو ته په سر کې د صوبې تنظیم چې هغوی دومره همت کړی دی او زه به خاص کار کاکا ته خصوصي چې هغه لکه درته ورپسې لاړ شي نو هغه ته ډېره شي او 11 ورځې دلته تېرې کړي دي نو زه دې ټولو ملګرو ته د زړه د کومې نه مبارکباد پېښ کوم او 2-3 خبرې به د باچا خان په حواله وکړم بیا به د بابا بیا به د موجوده حالاتو ګرانو ملګرو زمونږ ملک بابا فخرافان باچا خان د هغه ورځ چې مونږ مانځو دا ورځ چې مونږ مانځو دا په دې نیت مانځو چې هغه افکار هغه سوچ هغه فکر نظریه هغه جدوجهد هغه چې کوم دی نو مونږ تازه پوزان ته مخې ته کړو او هغې مشرانو چې کومې قربانۍ کړي دي هغه یاد کړو او خپل ځان ته چې کوم دی د دې خبرې تلقین وکړو چې په دې لاره باندې به مونږ ځو دا رښتونې لار به خپلو دا د ایماندارۍ لار به خپلو نو ګرانو ملګرو بابا زمونږ د پښتنو د ټول مرض تشخیص کول بیا د هغې علاج کول زمونږ مرضونه بې اتفاقي وه زمونږ چې کوم دی نو تربګني وه زمونږ د ازادۍ دا شبه چې نن بله ده د هغه شخصیت د 150 کتابونه مختلف خلکو پې لیکلي دي او 9 کسان هغې کې پی ایچ ډي کړې ده د امریکې په 10 سټیټونو کې د باچا خان د عدم تشدد فلسفه خلکو ته ښودلې کېږي غرض دا چې د باچا خان سوچ او فکر ورځ تر ورځه مضبوطېږي او نن چې دنیا څومره هم د سختۍ سره مخامخ کېږي هر سړی دا خبره کوي چې په امن کې چې کوم دی زموږ خیر دی په عدم تشدد کې خیر دی د دې پرچار چې کوم دی باچا خان کړی هغه عظیم شخصیت کړی ستاسو زموږ ملک بابا باچا خان کړی نن ټوله دنیا د هغې نظر محتاجه ده کوم چې باچا خان موږ ته نظر ګرانو ملګرو خدای راله ډېر عظیم مشران راکړي ډېر سپېڅلې لارې راته ښولې او ګرانو ملګرو 1 لک رضاکار فوج او د عدم تشدد هتیار د هغې سره میدان ته ووته او ټولې دنیا ولیدل چې خلکو به وي خو انګریز به د ذهنو نه خوځي نن ټول خلک ای پښتنو ای د پښتنو بچو ای د غازیانو د شهیدانو بچو نن تاسو په خپله په ایماندارۍ وایئ چې نن انګریز په دې وطن کې شته او که نشته او نن د باچا خان سپیان شته او که نشته نن انګریز نشته او د باچا خان سپیان شته د دې مطلب دا چې غر مات شو او د باچا خان سر نن هم چې کوم دی په ځای باندې شته او ولاړ ګرانو ملګرو دا تاسو او مونږ د باچا خان د سوچ او فکر هغه ځلانګې ستوري چې نن دلته د دې سخت حالاتو زه د دې ورځې سره یو خبره کوم چې ما پرون هم یاده کړه د باچا خان په نوم باندې زمونږ حکومت چې حیدر خان وزیرانه مونږ یو یونیورسټي جوړه کړې وه په 400 کې باچا خان یونیورسټي او په 20 تاریخ د باچا خان د مرګ ورځ په هغې باندې چې کوم دی هم په دې یونیورسټۍ باندې حمله وشوه او په هغې کې چې کوم دی 19 کسان شهیدان شو 19 دا ولې د باچا خان په سوچ باندې حمله ولې کېږي
نن د باچا خان د فکر خلک ولې شهیدان کیږي او نن ګرانو ملګرو زموږ په قافله باندې ګزارونه ولې کیږي ځکه چې موږ د رښتیا نظریې خلک یو موږ د سپېڅلې نظریې خلک یو موږ د امن خلک یو او د عدم تشدد خلک یو نن په دنیا کې خودغرضه مفاد پرسته خلک د تشدد طرف ته چې کوم دی خلک رابلي او موږ چې کوم دی ټارګټ کوي زموږ د باچا خان سره لوز دی مرګ به راشي په مرګ به مړ شو د باچا خان شمه به مړه کېدو ته نه پرېږدو د امن شمه به بلو او چې کوم دی موږ به میدان ته وځو ګرانو ملګرو غرض مې ده راغونډه به کوم چې نن د موسم د لحاظه ګینې موږ به ډېر په دې وخت کې چې کوم دی خپلې خبرې سر ته رسولې ځکه چې عظیم بابا د خپلو ډېرو غټو کتابونو مالک په خپله هم کتابونه لیکلي دي په هغې کې دوه خبرې کړې دوه یو خبره دا کړې ده چې پښتنو چرم اتفاق نه دی په یو خبره اتفاق کړی چې موږ به چرم اتفاق نه کړو ګرانو ملګرو دا بدبخته دا زمونږ چې کوم دی سپېره عادتونه نن چې کوم دی موږ د بدې ورځې سره مخامخ کړي کاش چې موږ پښتنو یو اتفاق او اتحاد کړی وی او د ملنګ بابا لمن هم نیولی وی نن به په موږ کې غلامان نو نن په وسایلو باندې به زموږ د بل چا اختیار نو نن به چې کوم دی نو موږ سوالونه نه کول موږ به چې کوم دی مینتونه نه کول زموږ بچي به خوار نو زموږ خویندې میندې به خوارې نه وي نن به چې کوم دی په ما باندې دغه رنګ دهشتګردي نه کېده نن به چې کوم دی نو په ما باندې دماکې نه کېدې نه به د پښتنو وینې تویېدې کاش چې په موږ کې مینه محبت او اتفاق وي او باچا خان یو ټپه کوي چې د زړه په باغ مې ګلر شو د زړه په باغ مې ګلر شوه پوهه چې بیا بهار راځي سپړي ګلونه مطلب دا چې ما ډېر کوشش وکړو چې په دوی کې اتفاق او اتحاد پیدا کړم او خپل مرام ته ورسي هغه افسوس کوم چې پیدا نه شو خدای خبر چې بیا به کله داسې وخت راځي چې په دې کې به اتفاق پیدا کېږي ای بابا مونږ ستا په دې ورځ تا سره لوس کوو ای زمونږ ستر بابا مونږ تا سره لوس کوو تا چې کوم ارمان د ځان سره وړی ستا هغه ارمانونه به پوره کوو ځان کې به اتفاق او اتحاد پیدا کوو د پښتنو د یووالي لپاره خپل سر به ورکوو په شا کېږو به نه او نه به چې کوم دی د چا نه یریږو او مونږ به خپل مرام ته ځان رسوو او زه د باچا خان دپاره هغه شعر ویم چې پرون مې ویلی وایي عظمت ته د اغیارو سترګې برېښي که عظمت ته د اغیارو سترګې برېښي هر سړی د باچا خان غوندې نګلم شي ګرانو ملګرو ورپسې د ولي خان هغه ولي خان چې د باچا خان د صوت دننه د جمهوریت خبره کوله په خپل وسایلو د خپل اختیار خبره کوله د قومي ازادۍ خبره کوله د پروینشل اټانمي خبره کوله نن ګرانو ملګرو د پاکستان په سیاست کې د باچا خان شخصیت